ميديكال ستور فارميسي يا ديستريبيوشن د چلول د پاره د ټولن لازمی جز لایسنس دی تاسو ته پته چې کله هم ته په یو ریاست کې یا یو محکمه اداره کې خدمات سرانجام کوي سرویسز ورکوي نو د هغې دپاره د حکومتي وقت سره رجسټریشن او هغه به تا ته لایسنس راکوي تا له به اختیار راکوي چې یاره ته د دې کاروبار اهل دا لازمي دي د دویانو یا د میډیسن په کاروبار کې چې کوم لایسنس دی هغې ته ډي ایس ایل وایي ډرګ سیل لایسنس د دې عام طور باندې درې قسمه دي په پاکستان کې یو ته فارم 9 وایي یو ته فارم 10 وایي یو ته فارم 11 وایي فارم 9 چې کوم دی دا ریټیل لایسنس دی په دې باندې ته په ریټیل دویانې خرڅولی شي پښتو کې دا به زه وایم چې د پرچون دویانو خرڅولو دپاره کوم چې ډاکټر په چیټ پرسکرپشن باندې یا په کاونټر کومې دویانې خرڅېږي دې دپاره د فارم 9 ضرورت دی دویم چې د لایسنس کوم قسم دی هغې ته وایي فارم 10 فارم 10 د هولسیل د وایي خرڅولو دپاره په توک چې کوم دوی خرڅېږي یا کوم ډیسټریبیوشن ایجنسی چې دویانې وي د هغې دپاره د فارم 10 ضرورت دی دریم چې کوم لایسنس دی دې ته وایي فارم 11 فارم 11 چې کوم نارکاټکس دویانې دي نشور ادویات دي د هغې خپل یو جدا سیستم دی د هغې دپاره د فارم 11 ضرورت دی چې د چا سره فارم 11 نه وي نو دې کوم نشور ادویات چې دي کوم چې د دماغو سره تعلق ساتي سینې سنټرل نروس سیستم چې کوم دی په دې سره چې کوم تعلق ساتي دغه دوی دی نشي خرڅولی د چا چې لایسنس وي د لایسنس کوم مالک چې دی ته وایي کوالیفایډ پرسن ٹھیک شو ښه اوس یو میډیکل سټور دی یو فارمیسي ده په دې کې د دې کوالیفایډ پرسن سره دوه کسان کار کوي درې کسان کار کوي څلور کسان کار کوي نو په کار دا ده چې د دې دوه درې څلور کسان نومونه به هم په دې لایسنس کې دې لیکي خامخا که سبا دپاره څوک انسپکشن له راشي او دا کوم کسان په دوکان کې کار کوي نو دا لازمي ده چې دې کسانو د نوم انټري به په لایسنس کې دې کس ته پروپرایټر وایي په یو لایسنس کې عام طور دوه یا درې پروپرایټر شاملېدی شي یو لایسنس باندې مونږ صرف صرف یو میډیکل سټور یو فارمیسي یا یو ډسټریبیوشن په یو وخت کې چلولی شو چې کوم ډرګ سیل لایسنس یا ډي ایس ایل دی د حصول څنګه کیږي دا به مونږ ته څنګه ملاویږي د دې دپاره د کوم تعلیم ضرورت دی د کوم سبق ضرورت دی او دا سبق څو قسمونه دي انشاءالله تعالی دا به تا په راروانه ویډیو کې ښه په تفصیل سره ویم چینل ته پر راتلو ډېره مننه د الله په امان.